محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم استر عوراتنا وامن رواتنا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن من سواك اللهم يسر لنا أمورنا وحسن مرادنا وتمم تقصيرنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغزبك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك توبة نسوها وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب الفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين يا الله زمان دا دي رور دا ختم پخبل دربار کی قبول و منظور کی اللہ دا دی طول علاقی دا پارے دا خوشالے دا ہدایت ذریعو گرزے اللہ کور دا ہدایت و دا خوشالے مرکز جوڑ کی اللہ بچی حافظان عالمان کی او یا اللہ دا سمر مسلمانان دی مجلس تراغلی اللہ رات للی قبول کی اللہ قدمونی پتل دا نیکی کی واچولی کی اللہ دا ناس دی قبول کی اللہ دا اور دلی قبول کی اللہ دا دعائی قبول کی اللہ دا دوی پزرونو کی کم شریحہ جات کی دا خپل غیبی خزانوں نے پورا کی اللہ دا دوی کورونا دا ہدایت دا خوشحال مراکز کی اللہ دا دوی بچی نیکان کی صالحان کی حافظان عالمان دے جوڑ کی اللہ دا دوی دا پارے دا خیرت تو خ جوڑا کی اللہ دا دوی دا پارے صدقے جاریہ جوڑا کی دا سمر علماء کرام مفتی احمد سجاد سے بیادا نور مرگری راغلی دے مجلس کی تشریف فرما دی اللہ دا دوی پا عمرون و علمون کی برکات نازل کی اللہ دا دوی ترقی نصیب کی سمر مدارسوں کی خدمت کی اللہ کا خدمت قبول کی او یا اللہ مدرسی پا تعمیر و عمال و بانی آباد کی او یا اللہ ضروریات حاجات دے خپل غیبی خزانوں نے پورا کی او اللہ دا دوی دے مسجد تا دے علاقے تا دے محلے تا در آتلل دے علاقے دے پارا دے خیر او دے ہدایت او دے خوشحالی ذریعو گرزی اللہ منطول تا خپل محبت خپل یاد خپل تعلق را نصیب کی اللہ دے جہالت دے تیارو نموساتی دے غفلت دے جن نموساتی دے نفس شیطان دے خواہشات و اتباع نموساتی اللہ دے خپل حبیب کامل اتباع نصیب کی دے حضور علیہ السلام پرنگ کے مرنگ کی اللہ دے علم رنا را نصیب کی صورت سیرت ظاہر باطن بانن جوڑ کی اعمال تقوی پر ازگاری نصیب کی صفات حسن را نصیب کی دے ابن نم پاک کی اخلاص را کی پیدا کی ریا نم نمود دکلاوی نموساتی مالم قبول کی جانم قبول کی اولادم قبول کی اللہ پٹول دنیا کی مٹول دا دین دا خدمت دا پار استعمال کی اللہ سمر مسلمان وفات تی مغفرت نصیب کی قبرون دا جنت باقی چے کی سمر مسلمانان کورون اسپتالون کی بیماران دی شفائی کامل نصیب کی دا مولی سے براتوی محلہ کی دیر بیماران دی اللہ طول را شفائی کامل ور کی اللہ دا طول اخپل لال دارو کی قرضداران دا قرضون اخلاص کی بے روزگاری پر روزگار بدل کی دا چار روزگار ستا برکات پک نازل کی سمر زوانان بی نکاہ دی دا حلال نکاہ انتظام فرمائے سمر تور سر اخویان دی لونہ کورون کی بے رشتو ناستی دی اللہ دا مناسب رشتو انتظام فرمائے چا بچی نشتا نیک صالح اولاد ورکی چا نارینا اولاد نشتا نارینا اولاد ورکی چا اولاد شتا نا فرمان دی تیور تا فرمان بردار جوڑ کی تیور تا دستر گو یخوالی جوڑ کی اللہ تیور تا درد سر مجوڑے اللہ زمان شریح آجات دا خپل غیبی خزانو نا پورا کی دا مخلوق دا در دروازے نموس آتی دا مخلوق دا مختاجے نموس آتی دا دنیا دا آخرت خوشحالیم نصیب کی دا دنیا دا آخرت سعادتونم نصیب کی دا امن دا چین دا سکون دا راحت دا اطمینان زندگیم نصیب کی دا غمون و مصیبتون و تکلیفون و پریشان و تانا تحصیل عدالت کا چرو اسپتال ڈاکٹر لیباٹرو دا چکر و نمو ساتی اللہ موجودہ دور کی دا کم عذاب راغلی کم امتحان راغلی اللہ دا بیت اللہ شریف توافون بندی اللہ دا بیت اللہ شریف توافون بحال کی او یا اللہ
حج او عمره شروع کې او یا الله مسجد نبوی په منځونو باندې آباد کې دروځي مبارک سلامونه بحال کې زمنګ مدارس آباد کې زمنګ مراکز آباد کې زمنګ مساجد آباد کې یا الله د دین ټول شوبې سرسبز او شاداب کې او یا الله موږ ټول د دین د خدمت د لپاره قبول کې او یا الله مساجد مدارس په تعمیر او اعمال باندې آباد کې د علاقو د لپاره یا الله د هدایت او د خوشاله مراکز جوړ کې الله د کوم ګناهونو په وجه ته ناراض شوي الله موږ معاف کې امت مسلمہ معاف کی اللہ بوڑھاگان معاف کی نارینہ معاف کی زنانہ معاف کی زوانان معاف کی ټول مسلمانان معاف کی پدی معشومان وبان خپل رحم وکي الله دا امتحان ختم کی او یا الله زمنګ مغفرت نصیب کی ہدایت هم نصیب کی پټول دنیا کې څومره مسلمانان دي ټول مغفرت نصیب کی ټول ہدایت نصیب کی او د دې ټول مسلمانانو الله حافظ او ناصر شي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.